ښاریانو ته د ترانسپورتي اسانتیاو رامنځته کولو په موخه د دولسمې ناحیې اړوند احمدشاه بابا مېنې د دیارلسم، څوارلسم، پنځلسم او شپاړسم بلاک ترمنځ د نښلوونکي سړک د پاتې برخو قیر چارې روانې دي. دا سړک د 2860 مترو په اوږدوالي او د 40 مترو په سور سره د یو معیاري سړک د ټولو برخو په ګډون جوړیږي چې تر اوسه یې د نږدې 2 کیلومتره برخې قیر چارې ترسره شوي دي او په پاتې نوره برخه یې کار روان دی. هڅه کېږي تر څو ژر د یاد سړک قیر چارې بشپړې او د ترافیکو پر مخ پرانیستل شي. دا سړک په ژمي کې واورې و، بارانو وخت کې به خټې وې، دوړې به وې، مکتب ته به نه شو تلای، کورو ته به نه شو راتلای. دوی نن د خوشحالۍ د مکتب رخصت شوي ګرد راغلي، دا سړک د خوشحالۍ کې وي. خدای پاک دې ګرد آباد لري. الحمدلله شپه ورځ به خپل خدمت نه درېږو. د یادونې وړ ده چې ورته مهال د یاد سړک په نورو جزئیاتو هم په چټکۍ سره کار روان دی. د احساس د خوښۍ نسم کولی زه کنټرول کړم. دومره خوشحاله یو، دومره ولسونه خوشحاله دي چې له حد اندازه په د ټولو ولسونو په نمایندګي د موږه سلامونه شاروال صاحب ته، مېنې صاحب ته، دولسمې ناحیې رئیس صاحب ته، د ټولو ولس له خوانه زه مننه کوم او تشکري ترې کوم. الله تعالی دې د موږه وطن نور هم آباد کړي. خدای دې د اسلامي امارت تلپاتې او آباد او ژوندی لري. خدای دې موږ له سره نه کموي. دلته دا مخکې دا سړک ډېر خراب و، دوړې وې، ګردونه او خلک مرزېدل. اوس چې دی دا ډېر ښه سړک شوی دی، پخېږي، دا کار پر روان دی. شاروالی هم ډېر کار روان دی. موږ راضي یو چې دا سړک جوړ شو. داسې وخت تېر کړی چې ډېر مشکلات وو خلکو ته، دغه دوکاندارانو ته. اوس الحمدلله شاروالی ډېر ښه کار روان کړی، ډېرې پوتیزې روان کړی. موږ د شاروالي نه یو جن یا جهان تشکری کوو. خپل وطن د جوړولو ټینګ سوګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه خسرګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه خسرګند اخلم.